سلامونه لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ښه راغلی. نننۍ خبرونه کې مو ورځنۍ ژوند او د معلولانو پر وړاندې ننګونې، مکسیکو کې یو خیریه ټولنه د بدلون زیار باسي. خبرونه کې یې پر افغانستان کې هم پر حال غږیږو، او د چین کمونیست ګوند یې خپل غړي په دې تمه پر انقلابي سفرونه استوي چې له مخې خپله ټولنه کې د فساد جرړې وباسي. د کبانو ناقانونه ښکار یوه لویه سوداګري او کاروبار بلکې چې د ګڼو هیوادونو اقتصادونو ته زیان اړوي. خبرونه کې د لویدیځ افریقا حال درکوو. د لوبو په سرټکو کې د کندوز جنگ ځپلو سره کرکټ سیالي ډېرې مرستې ټولې کړې دي. نړیوال کرکټ، افریقا کې بیسبال، او افغانستان کې د معلولو نجونو باسکټبال. جمعه مو په خیر. د لوبو خبرونو ته لږ وروسته ورځو. پیل کې هم نور خبري مطالب راخلو، هغه هم پیل د معلولانو او د ستونزو په اړه کې. د نړۍ لرو بردوی هیوادونو کې داسې قوانین پلي کیږي چې له معلولو خلکو سره د ناعادلانه چلند مخنیوی کوي، لکه جنسیت او توکم پالنه چې کرغړنه او ناقانونه ده. همداسې د هغو پر وړاندې توپیري چلند هم ناوړه دی چې بدني وړتیا کې توپیر وي. د مکسیکو پلازمینه کې هم دا وګړي خپل ژوند کې له ستونزو کړیږي چې اوس یې یوه خیریه ټولنه د بدلون زیار باسي. افغانستان کې به پر حال لږ وروسته وغږیږو، خو لومړی به د مکسیکو تجربه وګورو. د مکسیکو په ښار کې نږدې 20 میلیونه وګړي ژوند کوي، خو د سړکونو نقشې یې ډېرې خرابې دي. الیخاندرا تروهیو په خپله لاسي ګاډۍ کې هره ورځ پر دغو سړکونو له ستونزو سره مخ وي. خپلې لار زما لپاره مناسبه نه ده، نو زه باید بخت وازمایم او پر سړک ولاړه شم. زه باید صبر وکړم چې نورې یو څه ځای راکړي. دا په 10 کلنۍ کې ویشتل شوې وه چې له پښو یې اچولې. ورته ویل شوي وه چې له تګه لاس واخلي. کلونه یې پر کور تیر کړي. هغه مهال چې د کلي ښوونځي رد کړم او داخله یې رانه کړه، نو له ځان سره مې فکر وکړ چې اوس به له دې سره ژوند څرنګه پر مخ وړم. دې خپل کلی د مکسیکو د ښار په نیت پرېښوه، په دې هیله چې هلته به لږ د ازادۍ ساه واخلي. د دې خیریه ټولنې ورکشاپونو ته یې تلل پیل کړل. دلته معلولینو ته ورزده کول کیږي چې څرنګه په ښارونو کې خپلې لارې پیدا کړي او په خپل ځانونو بسیاسي. موږ دا زده کړه چې څرنګه د خپل چاپیریال رنګ خپل کړو یا ځان ورسره عیار کړو. دا زموږ حق دی چې چاپیریال زموږ له غوښتنو سره عیار شي، خو له بده مرغه په مکسیکو کې دا کار شونی نه دی. ځکه نو باید دا هر څه زده کړو چې له یوه ځایه بل ته حرکت وکړای شو. الیخاندرا دا زده کړې چې څرنګه په خپله له ښاري ترانسپورټه کار واخلي. زه ډېره لوړه د ملا له تیر سره ژوبله شوې یم، ځکه لږ ډارېږم. تر اوسه لا ښه سمه نه یم توانېدلې، خو دا مې هدف دی. خو دا هره ورځ له دغو نویو لارښوونو کار اخلي. د هم مکسیکو کې د معلولانو د کړاو کیسه وه. افغانستان او پښتونخوا کې هم جګړو او د تاوتریخوالي پیښو ډېر خلک معلول کړي دي. د افغانستان کې بیا د معلولانو او شهیدانو چارو لپاره وزارت هم ځانګړی شوی دی. دا چې هلته د معلولو افغانانو لپاره څه شوي، د همدې وزارت سلاکار عبدالفتح اشرف احمدزی پرې خبرې کوي. په ټوله کې موږ معلولین په دوو ډیرو عمده برخو باندې ویشو. یو هغه معلولین دي چې دوی د مور نه پیدا شوي معلولین، چې یعنې مادرزاد معلولین دوی ته وایي، او بل هم جنګي معلولین دي. د افغانستان دولت د جنګي معلولینو دپاره ورته یو ځانګړی معاش دوی ته ورکوي میاشتنی، په هره میاشت کې. خوشبختانه دوی ته د معاش تر څنګ ځینې نور سهولتونه هم ورته په پام کې نیول سوي دي، لکه د کورونو ویش مسله ده، دوی ته د بهر استولو د بورسونو مسله ده، دا ډېره مهمه ده. په خپله دننه هیواد کې که دوی غواړي چې مثلا خپل زده کړو ته او حتی تر دې چې لوړو زده کړو ته ادامه ورکړي، دوی حتی کورنۍ که غواړي چې مثلا موږ ته دوی خپلې ځینې کورنۍ غړي رمعرفي کړي چې هغوی غواړي زده کړو دوام ولري او په شکل د بورس دوی شامل شي، نو موږ هغوی په خپل شامل د سیستم کوو او دوی ته هماغه کوم پروسیجر چې موږ لرو هغه ورباندې عملي کړو. پوښتنه دا ده چې دا ځینو شانو ته هیڅ پاملرنه نه ده سوې، مثلا د کورونو ته د اکسس یا دولتي ودانیو ته د ننوتلو یا په ښاري بسونو کې دغه شانو ته تر اوسه پوښتنه دا وه چې پاملرنه ولې نه ده سوې.
ما ویل چې موږ څه کله غواړو چې لوی لوی پروګرامونو ته لاس پیدا کړو د یو څه وخت نیسي. یو وخت و چې موږ د معلولینو دپاره کې یو کس معلول کېده، نو د دوی حتی د هغه تداوي امکانات موږ هم په دې نه افغانستان کې نه درلودل. اوس خوشبختانه په ډېر ویاړ سره دا ویلی شو چې زموږ صحت برخه هم ډېره پیاوړې ده. اوس ډېر تکړه تکړه متخصصین لرو چې هغوی کار کوي، ډېرې ښې ښې مډرن اشرفخانې اوس لرو چې هغوی په دې برخه کې فعالیت کوي، چې ډېر کسان د معلولیت نه یعنې نه پرېږدي چې هغوی معلول شي. هغه کومه پیښه کې سدی زوبل سوی دی، یعنې نه پرېږدي چې هغه دغه لاس او پښته نه غوڅه شي. دا ډېره مهمه مسله ده چې یعنې معلولیت نه دی ساتي. فکر کوئ د معلولینو په حساب کوم عمده کارونه دي چې پاتې دي او څه باید وشي؟ کور ودان منګه یا مشه د ادارات سره خبرو په دې مسلې باندې بوخت یاسو چې معلولینو ته یو مسله چې قانون دی افغانستان کې په ډېر صراحت په دې مورد کې اشاره ورته شوې ده چې هغه 3% دوی باید په ادارو کې کار وکړي. او زه خوشبختانه وایم په خپل معلولینو منځ کې خزینه او نارینه و کې موږ ډېر پیوړي کسان لرو، ډېر تکړه ډېر پوي کسان موږ لرو چې واقعا ډېر قلم پلاس تکړه خلک، ډېر خلکوالان، ډیر پوی ډیر متفکر خلک دي. یعنی زه هیله مې ده چې هغه ماده د قانون باید په اداراتو کې تطبیق شي. د افغانستان د شهیدانو او مولولانو شر وزارت سلاکار عبدالفتاح اشرف احمدزی له ولایت طرفي سره خبرې کولې. نن د لوبو په اونیزه خبرونه کې د افغانستان د مولولو نجونو پر باسکټبال هم غږیږي چې وروسته را سره کتلی شي. د پښتونخوا افغانستان او سیمې نور معلومات کولی شي زمونږ پر ویبپاڼه وګورئ. هلته د سیمه او نړۍ بلابل خبرونه کتل شي. بي بي سي پښتو ټکی کام ته ورشي. خبرونه کې اوسو نور لن خبرونه هم راخلو. د سمي دولت نوم دالي اروپا کو د عراق کرکوک ښار شاوخوا څو بریدونه کړي دي. دا بریدونه د عراق حکومت او کوردي ځواکونو له عملیاتو سره هم مهاله کې چې غواړي موصل دغه دالي بیرته ونیسي. د دالي د پولیسو مرکزونو په ګډون پر حکومتي موخو ځانمرګي بریدونه کړي دي. جنوبی افریقا پر رسمي ډول د جرمونو لنړیواله محکمه د وټلو بهیر پیل کړی دی او توري پر لګولې چې د افریقانو پر وړاندې توپیری چلن کوي. دغه هواد د عدلی وزیر ویلي غړیتوب جنوبی افریقا له دې منکړي چې په سیمه ییزه توګه د سولې منځګړتوب وکړي او یا ورتلونکو مشرانو لپاره د ډیپلوماټیک خوندیتوب ضمانت وکړي شي. د فرانسې په خواني لومړي وزیر الان جوپي ویلي د برېټانیا پوله د دوالو هیوادونو ترمنځ تنګي بلغړه برېټانوي اړخته ولګیدل شي. د ویلي فرانسا باید کله کې د برېټانیا لپاره د کډوالۍ له تنظیمولو لاس واخلي چې زرګونه کډواله او پناه غوښتونکي پکې په سختو شرایطو کې د ځنګل په نامه پندغالي کې اوسيږي. د مرکزی آسیا د غرونو لړیو کې ښکاریان هر کال د واورو سلګونه پلانګان وژني. د خبره د ټرافیک انټرنیشنل په نامه د وحشي ژوند څارونکو شبکې یو نوی رپورت کې شوې ده. دا ټول نوی نړۍ کې د واورې یوازې 4000 پلانګان ژوندۍ پاتې دي چې لختر لګه 4000 هر اونۍ مري. د چین مشران وای فساد د واکمن ګوند لپاره د ژوند او مرګ مسله ده او دوی باید پوه شي چې یوازې تیر کال یې 300 چارواکو ته له جریمو نیولې تر مرګ پورې بلابلې سزاوې ورکړ شوې وي. خو څنګه به د نوي میلیونو غړو ځواکمن ګوند کې د هوډ او موخې نوې احساس ورننه باسي او د تیل یا د تیر استلو له وسوسو به لرې کړي. د چین د انقلاب یا پاتسون ځایونو ته یو رواني سفرونه څنګه کیږي؟ راځئ د ریپورت کې وګورو. په دې ورځو کې د کمونیست ګوند ډیر چارواکي چې د شتمنیو او واک په ترلاسه کولو کې په فساد تورن دي د دې پنجرو شاته لیدل کیږي. خدا زندان اصلا موزیم دی. پر کمونیزم د باور پیاوړتیا لپاره دا چارواکي هغه شعرونه زمزمه کوي چې دا وختون یا انقلاب اتلانو لیکلي او دلته مړه شوي دي. د چونګچنګ په دې بدنام زندان کې چې تاریخ یې د 1940 ملسیزي ویجاړونکو جګړو ته رسی، د اوسنی واکمن کمونیست ګوند چارواکو ته پیغام داده چې په خپل ګوند کې د خپل پوخانیو ځایناستو په سیر ژوند وکړي. دا په واکمن ګوند کې چې نږدې 90 میلیونه غړي لري د لاس واکمنتیا لپاره د باور پیاوړې کول دي. غواړي د انقلابی قهرمانانو اهداف بیا راتازه کړي. د ګوند یوې غړي موږ ته ویل چې نننوی تجربه یې پر کمونیزم، واک او پر ځان باور کېدل چې سیمبول دی عقیده لا پیاوړې کړه.
بل وایي پراخ اغیز پرې کړی دی. د انقلاب ګټل سخت و. دای وای ژوند اوس غوره دی، خو د ګوند غړي باید د ټولو خلکو د خدمت لپاره چمتو ووسی. هغه ژمنه چې وایي د کمونیزم لپاره به ټول ژوند جګړه کوي او اوس وروستۍ شېبې کمونیست ګوند له دې لمانځنو تمه لري چې خلک دې ګوند ته وفادار پاتې شي او وی هڅوي چې لا هم د باور وړ دي. او د فساد له کیسې نه قانون ښکار ته د کبانو ښار ښه سوداګري وي، خو نه قانونه بڼه یې هم یو لوی کاروبار بلل شوی دی. د ملګرو ملتونو اټکل دا دی چې د دې کاروبار له امله د هیوادونو اقتصادونه هر کال له 20 میلیارد ډالرو زیاتې ګټې بایلي. خو دا د لویدیځ افریقا له سمندرغاړې سره نږدې اوبه دي چې د نړۍ په کچه پکې د کبانو نیولو ډیر ناقانونه کار کوي. کب نیولکو د نن ورځې نیولې کبان راوړه. دلته د کبانو نیول ورځ تر بلې هغې ګرانیږي. د کب نیولکو د ټولنې په منځ کې هم بیره خپره کړې. د دغو کبانو په برکت موږ خپلو اولادونو ته د پوهنې فرصت برابروو. د کوچنیانو مړول، لویول او روغتیا ټول پرې ولاړ دي. نو که غیر قانوني کب نیونه پر موږ کب نیونکو اغیز کوي، نو د دې تاثیرات به زموږ پر کوچنیانو څومره وي؟ د افریقا په شمال لویدیځ کې ګینی یوازنی هیواد دی چې اروپا ته د کبانو پر صادراتو بندیز لګېدلی. اروپا په نړۍ کې د کبانو د خرڅلاو لوی بازار دی. د غیر قانوني کبانو کچه ډېره لوړه ده او اروپایي ټولنه وایي د ګینی حکومت په دې اړه ډېر څه نه دي کړي. هو، دا خبره رښتیا ده. د ایبولا له خپرېدو سره غیر قانوني کب نیونه ډېره شوه، ځکه په اصل کې د حکومت اوان د ګینی د خپل وګړو هم ټوله پاملرنه روغتیا ته شوه. غیر قانوني کب نیونکو څه چې د سمندر په تل کې وه ټوله بجالوی راویستل او د کبانو زیرمه خالی ودرول. د گرین پیس پلټونکو د ایبولا د کړکېچ پر وخت غیر قانوني چینایي کب نیونکي هم لیدلي وه چې هره دوهمه ورځ به یې جال غوړولی و. زه ویره لرم چې که د غیر قانوني کب نیونې مخه ډب نه شي، نو مستقیم اغیز به یې د کبانو د زیرمې له منځه تلل وي، ځکه نو حکومت څه چې له وسه کېږي هغه نه سپموي او په سیمه کې د غیر قانوني کب نیونې د بندېدو لپاره غواړي مقابله وکړي. حکومت وایي هڅه کوي، خو د څار پوره وسایل نه لري، نو ځکه دا کار ورته اسانه نه دی. غیر قانوني کب نیونه د دغه ځای لاله وړاندې کمزوري اقتصاد ورو ورو ورخرابوي. دا چې دغه اوبه به د عبدولي د بچانو لپاره څرنګه ژوند برابر کړي، دا خبره لا په شک کې ده. او خبرونه کله دمې مخکې د راډیو خبرونه یادونه هم کوو چې د سیمې او نړۍ بیلابیل رپورټونه او خبرونه پکې کې اوریدلی شي. نن ماښام پکې ابراهیم امیری در سره ملګری دی. خبرونه د کابل پر وخت هر ورځ و نیمه او د پېښور پر اتو بجو اوریدلی شي. نو اوس راځئ لږ دمه وکړو چې راستنیږو، بیا دویمه نیمه کې د سپورټ بیلابیل مطالب درته لرو. نو چیرې مزې راسره اوسئ. بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. یو ځل بیا د سر خبرونه. ورځنی ژوند دا او د معلولانو پر وړاندې ننګونې. مکسیکو کې یوه خیریه ټولنه د بدلون زیار باسي. پر افغانستان باندې مو هم خبرې لرلې. او د چین کمونیست ګوند یې خپل غړي په دې تمه پر انقلابي سفرونه استوي چې له مخې خپله ټولنه کې د فساد جرړې وباسي. او دا چې جمعه ده، له ژمنې سره سم د لوبو وار دی. ستړي مشئ، نن په افریقا کې بیسبال لوبه ګورو او په افغانستان کې د معلولو شویو نجونو باسکټبال لرو. فوټبال هم شته، خو پیل کې به کرکټ وکړو. د افغانستان کرکټ بورډ د بی بی سی پښتو تلویزیون ته وویل چې د کندوز د جنگ ځپلو لپاره یې د 20 ورځې لوبې په مټ تر اوسه دومره څه ټول کړي چې د دوی په وینا د 0 کورنیو اړتیا پوره کولی شي. د کرکټ بورډ مشر نسیم دانش راته وویل تر اوسه د 15,000 ډالرو په ارزښت درمل، 1500 کڅوړې غوړي،
300 بوجۍ وړه 1.5 میلیون نغدي افغانۍ ټولې کړي دي. کرکټ بورډ وایي نیت لري چې د نورو جنگ ځپلو سیمو لکه هلمند او اروزګان لپاره هم په راتلونکي کې دغه ډول هڅې وکړي. لوبه چا وګټله یا ونه ګټله نور نو مهمه نه ده. راځئ له لوبغالي سید عبدالله نظامي واورو. شل اوریزی سیالی دی خو بایلونکی نه لري. د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړي په خپلو کې دوه ځای شوی او لیو بل سره سیالی کوي. مشهور افغان کرکټ ستوري په دې لوبغالي کې د خپلو مینوالو تند خړوبوي. نندارچان په ډیر اندازه راغلي او د خپلو لوبغاړو لپاره چکچکی او ولولې ډلې کوي. دا لوبي د یو لوړ هدف لپاره رابلل شوی دی. یوازې ساتيري او د خلکو خوشاله ول نه دي. د دې لوبي د پلورل شو ټیکټونو پیسې به مخامخ د کندوز جګړه ځپلو خلکو ته د مرستې په ډول کارول کیږي. په دې لوبه کې د افغانستان مشهور کرکټ لوبغاړي شته چې ډیر خلک یې له نږدې نه د لیدلو هیله لري. ډیرو په ټلویزیون لیدلي غواړي په لوبغالي کې مخامخ سره وګوري. افغان لوبغاړي دا ور دا سیالۍ د یو نوي نوښت په پار کوي. خیر خیګنه د هنر او لوبو لاري ډیر کم د خیر خیګنې کارونه کیږي. خدای د دودولو یو لوی حساب بللی شو. که تجاران دي او که نور افغانان ورونه دي باید د خپل افغانان ورونه پسنګ پسنګ پوګه او پوګه باید داسې کارونه کې مرسته وکړي. خلکو سره کوم شي داسې حالاتو کې دي نن سبا غوی ته ضرورت ده. نو موږ له وسه خو همدغه کیږي د لوبغاړو له وسه چې یوازې نننۍ لوبه نه کوشش به موږ دایسې نور هم الله دې داسې کارونه نه کوي موږ هیواد داسې حالات راشي. افغان کرکټ ستوري وایي هڅه کوي دا چاره لا دود شي او کرکټ یوازې د سولې خیر ښېګڼې او د خلکو د آرام ژوند لپاره یوه لوبه وګرځوي. څه چې د ټولو هیله ده د لوبغاړو او نندارچیانو. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کابل. کوریا ودان په عربو اماراتو کې نن د پاکستان او ویست انډیز ترمنځ دویمه ټیسټ لوبه روانه ده. لومړۍ لوبه پاکستان په وروستۍ ورځ وګټله. په نننۍ لوبه کې د مردان یونس خان هم لوبیږي او د تل غونډې ځلیدلی دی سلیزه کړې ده. بل پلو په چټاګان کې بنګلادیش له انګلستان سره د لومړۍ ټیسټ لوبې په دویمه ورځ لوبه کابو کړې ده. د انګلستان د 293 منډو په ځواب کې کوربه لوبډلې 221 منډې کړې وې او 15 لوبغاړي یې سوځېدلي وو. د بنگلاديش گاوند کې بیا خبره ده چې هند وايي له انګلستان سره د راتلونکي میاشت د ټیسټ لوبې په لړۍ کې د ډي آر اس سیستم ازموي. هند وايي یوازینی هیواد و تر اوسه پورې چې د ټیکنالوژۍ په مټ د لوبڅار د پریکړو ننګونه یې نه منله. د هند نظر دا و چې ټیکنالوژي دقیقه نه ده خو اوس وایي په دې برخه کې به پرمختګونه وڅېړي. کرکټ او د افغانستان توپ ډنډې ته ورته لوبه بیسبال په امریکا کې خورا مشهوره او د پیسو لوبه ده. خو اوس په افریقا کې هم ځوانانو پام وراړولی او هر یو غواړي چې د امریکا په میجر لیګ کې ځای ومومي، هم پیسې او هم شهرت. دلته د یو ځوان کیسه لرو. زه له 7 کلنۍ راهیسې بیسبال لوبه کوم. کوکیټسو د غوره لیګ لوبو سیالیو کې د ګډون لپاره چمتووالی نیسي. د امریکا د بیسبال ځینی غوره لوبغاړي به هم د غلوبو ته ورشي. په دې لوبو کې زما هدف دا دی چې بهر کې لوبو ته وګمارل شم. د افریقا شپږ لوبغاړي اوس د امریکا په لوبډلو کې شامل دي خو تر اوسه یې یو هم په غوره لیګ لوبو کې نه دی لوبېدلی. امریکو یو له هغو روزون کدی چې د غوره لیګ له لارې افریقا ته ځوان لوبغاړي بیایي. Major League Baseball has started investing in Africa. د امریکا د بیسبال غوره لیګ سیالیو په افریقا کې پنګونه پیل کړې ده. په افریقا کې د بیسبال راتلونکی ډیر ښه ده او په دغه هیواد کې بیسبال مخ په پراخېدو ده. د دې لوبې مینوال هم دلته ډیر دي. یوګانډا، کینیا، غانا، زیمبابوې او تانزانیا هم بیسبال لوبې کوي. نن موږ له لیوانو سره سیالي کوو نو اوس ځکه لګوار خطا یم. که خپلې خوارۍ ته مې وګورم نو داسې راته ښکاري چې د امریکا بیسبال غوره لیګ سیالیو ته لار موندلی شم. وبګورو چې خواري کار ورکوي کنه ورکوي. په فوټبال کې د آرسنال او مانچستر یونایټډ په خواني لوبغاړي رابن ون پرسي ته
په اولټ ټرافیک کې تود هرکلای وویل شو. د اوس د ترکیې له فنباچې سره لوبه کوي. هغوی تیره شپه له مانچستر یونایټډ سره په یوفا کپ کې سیالي درلوده. لوبه څلور یو د مانچستر په ګټه تمامه شوه. پول پاګبا دوه ګولونه وکړل، خو ان پرسی هم د ګول جالونه د خپل لوبډلې په یوازیني ګول وشورول. کرکټ مو یاد کړ، بیسبال او فوټبال هم وشو، اوس نو د باسکټبال ور دی. په کابل کې د معلول نجونو د باسکټبال سیالۍ شوي دي. فرید نظری مو کامرا په لاس او مایک هم ورسره ورغلی دی چې وګوري د خوښۍ شیبې له پامه لوېدلو ته. معلول نجونې د سیالۍ ډګر ته راوتي تر څو خپل هوټ او پیاوړتیا په ډاګه کړي. هغوی ته چې دوی ته په خواره سترګه ګوري، معلولیت هېڅکله محدودیت نه شي کېدای. یو معلول هم د نورو وګړو په شان کولی شي ډېر فعالیتونه ولري او ټولنې ته خدمتګار اوسي. د کابل او مزار معلول نجونو ترمنځ د باسکټبال پایلو بینندارې ته لسګونه کورنۍ او نور معلولین راغلي. دا نجونه د پرمختګ په تړاو یو بریا یادېږي چې آن معلول نجونو ته د لوبو وخت او فرصت ورکول کیږي، خو یوازې د کابل په څیر لویو ښارونو کې. په نور افغانستان کې نجونو اوس هم د هیلو په کرخه کې دي. دا تورنمنت د سره صلیب په مرسته ترسره شو. ویلچر باسکټبال په افغانستان کې د معلول نجونو لپاره یوازینی رسمي سپورت دی. هغه سپورت چې د معلولینو د هڅونې په لور یو مهم ګام ګڼل کیږي. واړو دا ورزش لا ډیرو ولایتونو ته وغځو تر څو معلولین خپلې وړتیاوې وښيي، ځکه دوی ډیر څه کولای شي. په دې پایله کې بریا د کابل په برخه شوه، خو د دغو انجونو لپاره ګټل موخه نه ده، بلکې مقصد له کوره راوتل او په لوبه کې ونډه اخیستل دي. فرید الله نظری، بی بی سی، کابل. نو د دې اونۍ خبرونه دا او امانه دي. اميري صاحب خبره نور د لاسو وکم. نور خو تاسو د پریمیر لیګ د لوبو یادونه کوله، د ښکاري چې سیالي ډیره ګرمه ده د ارسنال او مانچستر سیټي ترمنځ. او د یو دواړو ترمنځ ځکه ګرمه ده چې دواړه د جدول په سر کې دي. سبا د ارسنال او میډلزبرا ترمنځ لوبه ده، خورا خوندوره لوبه ده. خو تر دې هم خوندوره لوبه د مانچستر یونایټډ او چلسی ترمنځ ده. په دلیل خو نو خبره دوی به اولټ ټرافلډ مانچستر کې لوبه کوي، کله لندن کې په چلسی کې لوبه کوي. په لندن کې خو اهمیت پدې کې دی چې د چلسی په خوانی روزونکي جوزې مارینیو چې اوس له مانچستر یونایټډ سره ده، چلسی سره لای وو اوس خپل ته ورغلی دی مانچستر ته، نو اوس به سره لوبه کوي. نو خورا جالب او په زړه پورې لوبه وي. نو ټول به سترګې پر لار وي چې څوک ګټي او څوک د جدول سر ته ځي. خورا به تاسو ارسنال وي. نو وګورو چې څوک لوبه ګټي او څه کوي. ډېر مننه او ام دې سره مو دا خبري خبرونه پای ته ورنږدې کیږي. خو که غواړئ بیا وګورئ ورتلی شئ زموږ ویبپاڼه ته، هلته د سلوي ساتون لپاره یې موندلی شئ. بی بی سي پښتو ټکي کام ته شئ. پر دې سربېره په کې نور بیلابیل د پښتونخوا افغانستان خبرونه هم لوستلی او اوریدلی شئ. خبرانه همدومره. بله مسابله تر هغې مو لوی څښتن مال.